د بخاري او د مسلم حدیث دی پیغمبر علیه السلام منع کړی ده عن القزع. قزع دې ته ویل کېږي عزیزانو چې سړی بال ویښتان د سر ویښتان جوړوي نیمه کوچني او نیمه غټ. د الله رسول د دې څه منع کړی ده دا به قطعا نه کوي. که سر کوچنی کوي د الله رسول فرمایي یو رقم یې کوچنی، که سر غټ پرېږدې بال پرېږدې یو رقم یې پرېږده. دا به نه کوي چې نیمه مطلب کوچنی کوي بال او نیمه چې دی هغه پرېږدې. د الله رسول منع کړی ده. یو کوچنی یې ولیدی وی رأى رسول الله صلی الله علیه وسلم صبیا قد حلق بعض شعر رأسه. یو کوچنی یې ولیدی پیغمبر علیه السلام دا د سر ویښتان څه حصه چې دا خاص کر لکه دا زموږ تیغه چې اوس په حمام کې ویښتان کوچني کوي شاوخوا ډېره کوچنۍ کړي او مخوا چې دا هغه پرېږدي. نو پیغمبر علیه السلام هم داسې یو کوچنی بچی ولیدی، بیا یې ورته وفرمیلې چې قد حلق بعض شعر رأسه وترك بعضه. څه ویښتان غټ څه کوچني. فنهاهم عن ذلك. د الله رسول منع وکړه. سنت پاخوا وکړه وروره مجلس مابینځ کې ودرېږي ښه یې ویني هم بیا په لمانځه کې غلطي شو. نو پیغمبر علیه السلام منع کړی ده چې بعضې سر ویښتان خریل بعضې پرېښول لکه هغه زموږ ته برګر یې بولي که څنګه بال یې بولي دا جایزه نه ده عزیزان. دغسې د زنانو دپاره هم دا خبره جایزه نه ده چې څو زنانه راولاړه سي خپل د سر ویښتان نیمه کوچني نیمه غټ دا نه ده جایزه. یا دغسې علما فرمایي لکه د نارینه دپاره ژره خریل حرام کار دی، د زنانو دپاره د خپل سر ویښتان کوچني کول دا هم حرام کار دی. هغه وروسته حدیث راځي پیغمبر علیه السلام نهى رسول الله صلی الله علیه وسلم ان تحلق المرأة رأسها رواه النسائي. د الله رسول منع کړی ده چې زنانې به خپل ویښتان نه کوچني کوي. کومې زنانې چې د سر ویښتان کوچني کوي د الله رسول لعنت ورباندې ویلی دی لعنت. اوس کومې زنانې عزیزانو اول خو خبره چې دا هغه د نارینهو ده چې د نارینهو دپاره یا خو پوره د سر ویښتان پرېږده څوړي جنجوړي که یا خو پوره سر چې دی هغه وخریه. نیم ویښتان نیمه خریل د الله رسول منع کړی ده. دا د غیرو طریقه ده، دا مشابهت دی، دا د غیرو نقش قدم دی او د الله رسول موږ د دې خبرې څه چې دی هغه منع کړي یو. او بیا پیغمبر علیه السلام روایتو کې راځي دا د مسلم شریف حدیث دی بخاری شریف حدیث هم دی فرمایي چې پیغمبر علیه السلام د اکا زوی حضرت جعفر شهید شو. چې شهید شو نو بیا 3 ورځې دوی پر ده باندې جنګ موته کې شهید شولو. 3 ورځې خو هغه غم ولو هغه سوګ ولو. 3 ورځې بعد پیغمبر علیه السلام کور ته ولرالی چې ولرالی بیا یې وفرمیل ژاړئ به نه. تر 3 ورځو زیات غم مناول په اسلام کې نسته عزیزان. ما سوا له زنانې څخه چې د چا خاوند وفات شو 4 میاشتې 10 ورځې ودې ته مطلب اجازه ده چې دا سوګ مناو کې دا غم مناو کې نوکریزې مه لګوه سترګې مه توروه پلانۍ مه کوه. صحیح سو د دې څه علاوه تر 3 ورځو زیات غم که د بابا دی خدا نه خواسته که د ادې دی که د زوی دی که د لور دی که د ورور دی که د خور دی تر 3 ورځو زیات جایزه نه دی. او بیا دا زموږ ته فاتحې چې کومې دي عزیزانو دغه تر 3 ورځو زیات بیا فاتحه چې د هغه نسته. ها یو سړی د باره رالی د لیرې رالی هغه فاتحې له راتللی سي که نه عام طور 3 ورځې فاتحه سته. بیا خو نو زموږ ترتیب هم ډېر سره چپه دی عزیزانو. سهار لمانځه بعد فاتحه شروع شي او تر ماښام لمانځه پورې فاتحه یي. دا ترتیب نه دی عزیزانو. بار ورسې وګورئ زموږ د قندهار خلک اکثره دا رقم دي د سهاره څه تر غرمې اعلان کړی دی زموږ فاتحه ده. د غرمې بعد بیا دوی ولاړ شي بیا فاتحه ختمه شوله بیا غم ختم شو. اوس به یو سړی وروره په دوکان کې ناست دی پر طبیعت باندې مازدیګر را روان یي وروره زه به ستا دپاره بیټک خلاصوم زه به غم بیا تازه کوم زه به د مړي کیسه درته کوم چې څنګه مړ شو څه بیماري څه ناجوړې. په اسلام کې د دې تصور نسته. نو پیغمبر علیه السلام هم اعلان وکړی ویې فرمایلی چې بس 3 ورځې پوره شولې ستاسو دپاره ژړا نه ده جایزه
تاسو وکئ کشنیان ماله راولئ دا جعفر چې کوم کشنیان و هغه یې ورله راوستل وایي فجیء بنا کأن افرخ فقال ادعو لي فرمایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کشنیان چې ورله راوستل داسې کشنیان وو لکه دا کشنې مرغۍ کشنې بچیان ولو یا خو داسې دا غم دی کړي ولو چې بالکل ختم کړي ولو نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام بیا نایي راوغوښتی ولورسه نایي راوغوښتی بیا یې د ټولو کشنیانو سرونه چې دي هغه یې ور وخریل هغه یې ور کشني کړلو یعنې معنا دا د عزیزانو د کشنې بچیانو ویښتان ور کشني کول ډېره ښه خبره ده او که نه نو بیا پر ښه انداز باندې چې نیمۍ غټ نیمۍ کشنۍ د الله رسول د دې خبرې څخه منع کړې ده او داسې به کوو هم نه نو پیغمبر اسلام فرمایي کې پرېږدې احلقو کله او اترکو کله کې پرېږدې کې خرئ نو ټول سر وخرئ او که نه نو بیا ټوله ویښتان چې دي هغه پرېږده د غیر طریقه چې د هغه کوم هغه جایزه نه ده او پاته د زنانو مسله شوه عزیزانو د زنانو دپاره د خپل سر ویښتان کشني کول جایزه نه ده یو خو داسې چې کله کله په حرم شریف کې اوس عمرې له تللې د زنانه د هغه رقم حج لره دا د ګوتې یو بند قدر چې کله مطلب حج و عمره وسوله دا ویښتان موږ سرونه خرئ دا ویښتان کشني کې دا شی څه دې څه علاوه بیا نشته ها که د یوې زنانې ویښتان چې دي هغه مطلب سره پورته کښته ولو غټ کوچني ولو هغه یې ترتیب برابر کړي ټیک دی پروا نه لري لیکن عام طور د زنانې دپاره لکه نارینه ژر نسي خریلی کې خرۍ حرام کار دی او د هغه رقم د زنانې دپاره د سر ویښتان پرېښول دا به یي خرینګه کشني کونګه دا حرام دی لکه دا زموږ بازارو کې زنانې ګورو دا سرونه یې کشني کړي د نارینهو رقم د الله رسول منع کړې ده لعنت یې ورباندې ویلی لعنت او بیا دا زموږ په پښتنو کې عزیزانو دغه اوس به د خبر زه تورې څنګه ووایم دا د تندي ویښتان چې دي هغه کشني کوي پیکی چې دوی کوم بولي بیا د بې د معافي دا هم په اسلام کې نشته عزیزانو په شریعت کې که څه هم خاوند ورته وایي چې ته دغه کار وکړې اجازه نشته الله اجازه نه ده کړې نو خاوند په هغه ځای کې وښځې ته د و د یا ویلی سي چې چیرې د الله او د الله د رسول نافرماني نه راځي که د الله او د رسول نافرماني راتلله په هغه ځای کې به بیا د خاوند خبره زنانه نه مني کې منله پر هغه دا ګناهګاره کېږي یعنې زموږ ته په پښتنو کې دا شی بیخي ډېر سخت دا شی ډېر شته چې دا د مخ ویښتان دی وایي خاوند وایي یا د خاوند نه بلکل د دې اجازه نشته که نه هغه ډېر مخکې به زموږ پر دې خبرو موږ بحث کوئ نو دوی د افغانستان علماو اجازه ورکړې ده چې که چیرې خاوند به کوروالا ته ووایي بیا اجازه شته چې دغه د تندې ویښتان چې کوم دي پیکی مکی دا برابر کړي یا یې پرې کړي یا یې کاټ کړي که نه موږ خو په کتاب کې مې نه ده لیدلې و د هغه چې د علماو په خبر نه یم چې هغه ورکړې ده اجازه نه ده ورکړې خو ما به هسې اورېدلې خو اجازه نشته د الله رسول منع کړې ده ها شنې نجونې چې کومې دي تر 9 کالو کمې نجونې هغه که بیا ویښتان ورچني کې پروا نه لري ویښتان ورچني که پروا نه لري یا مطلب ګر سره مخ لره موږ د بچیانو کله کله سرونه ور وخریو هغه هم پروا نه لري خو لیکن چې تر 9 کالو غټې سوې بیا به نه ویښتان کشني کوي نه د کشني کېدو اجازه ورته شته او نه دا شی چې دی هغه جایز صحیح سلوک دا خبره خلاص وله عزیزانو